السلام علیکم ستړي مشه وخت مو په خیر د ژوندون رادیو ټلویزیون درنو لیدونکو تاسو پام راړم د دې محل نیم ساته خبری ټولګه ته په ټولګه کې د سیمې او نړۍ مهم موضوعات درته وړاندې کوو پیل هم د مهمو خبرونو په سر ټکو اسلامي امارت د مسکو په غونډه کې ګډون ونه کړ اسلامی امارت تمه لري چې د افغانستان په اړه جوړې شوې غونډې د نویو میکانیزمونو د جوړولو پر ځای له عادي او جوړ شوي میکانیزم څخه کار واخلي. اسلامی امارت په تهران کې د سیمه ایزو اړیکو په غونډه کې ګډون نه دی کړی. اسلامی امارت تمه لري چې د افغانستان په اړه جوړې شوې غونډې دی د نویو میکانیزمونو د جوړولو پر ځای له عادي او جوړ شوي میکانیزمونو څخه کار واخلي. د روسیې غازان ښار ته د اسلامي امارت د چارواکو سفرونه د لوړو زده کړو او پوهنې سرپرست وزیران په دویم نړیوال څلور ورځني فروم کې د ګډون په موخه د روسیې غازان ښار ته لاړل. د افغانستان اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت محترم وزیر شیخ الحدیث مولوی ندا محمد ندیم صاحب او ورسره مل پلاوی د فدراتیف روسیې غازان ښار ته سفر وکړ. د افغانستان اسلامی امارت د پوهنې وزارت محترم سرپرست د روسیې هیواد ته په رسمي سفر لا. ننګرهار کې له انسان تښتونکو څخه د یو صراف آزادېدل ځایي مسؤلین وایي هغه صراف یې د انسان تښتونکو له منګلو څخه آزاد کړی چې 15 ورځې وړاندې د 5مې ناحیې څخه تښتول شوی و. دلته راغلو د اجوالي صاحب سره مشوره وکړه او د ده په هدایت باندې بیا مونږ په خپل کار باندې شروع وکړه او د هماغې ورځې نه لګیر وو الحمدلله چې بېګا مونږ دغې خپل هدف ته ورسېدو او جیلونګ د هغه مجرمانو د منګول نه رازاد شو راخلاص شو او دا د مونږ او تاسو سره ناست دی. او دا هم پوره خبرونه پیل هم له کورنۍ خبرونو څخه اسلامی امارت د مسکو په غونډه کې ګډون نه کوي. د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې د دغه وزارت استازي به د مسکو په غونډه کې چې ټاکل شوی نن په تهران کې جوړ شي ګډون ونه کړي. د اسلامی امارت د بهرنیو چارو وزارت د دریمې سیاسي څانګې مشر زاکر جلالی په خپله ټولنیزه ایکس پاڼه باندې لیکلي چې اسلامی امارت په تهران کې د سیمه ایزو اړیکو په غونډه کې ګډون نه دی کړی. نوموړي ویلي چې اسلامی امارت تمه لري د افغانستان په اړه جوړې شوې غونډې د نویو میکانیزمونو د جوړولو پر ځای له عادي او جوړ شوي میکانیزم څخه کار واخلي. کارپوهان وایي د افغانستان په اړه دا ډول ناستې هیوادونه د خپلو سیاسي او استخباراتي موخو ترلاسه کېدو لپاره کوي. بل لور ته بیا نن په همدغه تړاو جوړه شوې غونډه کې چې په ایران کې شوې د ایران د بهرنیو چارو وزارت له امریکا څخه غوښتي چې د افغانستان ګنګل شوې پیسې بیرته آزاد کړي. اسلامی امارت د افغانستان په اړه د تهران په غونډه کې د نه ګډون خبر ورکړی او ویلي دي چې هیوادونه باید د غونډو له پخوانیو او مروجو فرمټونو کار واخلي او نوي فرمټونه دي نه کاروي. د اسلامی امارت د بهرنیو چارو وزارت د دریم سیاسي څانګې مشر زاکر جلالی نن په خپله ټولنیزه ایکس پاڼه لیکلي چې د دغه وزارت استازي به د مسکو په غونډه کې چې ټاکل شوی نن شام به په تهران کې جوړه شي ګډون ونه کړي. او دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د روسیې استازي تر دې وړاندې ویلي وو چې په دې غونډه کې به د اسلامی امارت استازي هم ګډون ولري. اسلامی امارت په تهران کې د سیمه ایزو اړیکو په غونډه کې ګډون نه دی کړی. اسلامی امارت تمه لري چې د افغانستان په اړه جوړې شوې غونډې دی د نویو میکانیزمونو د جوړولو پر ځای له عادي او جوړ شوې میکانیزمونو څخه کار واخلي. بل لور ته تهران کې د مسکو فارمټ غونډه چې نن پیل شوه د ایران د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ویلي چې د نیویاګرو له امله افغانستان وروسته پاتې او له اقتصادي ستونزو سره مخ دی. د نیواګرو د نیواک له امله افغانستان وروسته پاتې او له اقتصادي ستونزو سره مخ دی. د افغانستان د شتمنۍ کنګل کېدل د یاد هیواد د پرمختګ د مخې ډب کېدو لامل دی او امریکا هڅه کوي څو د شتمنیو په کنګلولو سره د افغانستان پرمختګ مخه ډب کړي. د چارو شنونکي وایي هیوادونه د خپلو سیاسي او استخباراتي موخو ترلاسه کېدو لپاره دا ډول غونډې جوړوي چې پر وینا یې اسلامي امارت د ولس پر ملاتړ دا ډول ناسو ته هیڅ ډول ارزښت نه ورکوي. دا ناستې ولاړې دا د استازو تګ و راتګ افغانستان ته دا د دې هیواد په ګټه نه دي.
دا دی هموغ هیوادو پا گٹه دی چی پا افغانستان کی سیاسی اداف لری. تر چو چی منگ خپلواکی اعلان نکو دی نره دی استعمار خزان و نجغور. همیشه با هم دا لوبی روانی وی و دی دین بام نور خطرناکه کی کی. طالبان باید ولس ځان سره یو ځای کی او نړیوالو ته ووایي چې مونږ د هیڅ هیواد تورونه او نیوکې نوره نه منو، مونږ یو مستقل افغانستان یو، نړۍ مننه. تر دې وړاندې یو شمیر روسی رسنیو د افغانستان لپاره د روسیې د ځانګړي استازي زمیر کابلوف په حواله ویلي و چې د تهران په غونډه کې به بحثونه د دوهې غونډې ته پر چمتووالي متمرکز وي. د روسیې غازان ښار ته د اسلامي امارت د چارواکو سفرونه د لوړو زده کړو او پوهنې سرپرست وزیران په دویم نړیوال څلور ورځني فورم کې د ګډون په موخه د روسیې غازان ښار ته لاړل. د لوړو زده کړو وزارت ویان وایي چې ټاکل شوی سرپرست وزیر به د دغه فورم په څنډه کې د یو شمیر هیوادونو د لوړو زده کړو له وزیرانو سره هم وګوري. د دې ترڅنګ د پوهنې وزارت ویان وایي چې سرپرست وزیر به په دغه فورم کې د افغانستان د ښوونیز وضعیت لاسته راوړنو فرصتونو او ننګونو په اړه تفصیلي ویناوې او د بیلابیلو هیوادونو د پوهنې له وزیرانو سره هم لیده کاته ولري. په داسې حال کې چې په دې وروستیو کې د افغانستان په اړه د سیمې هیوادونه په سیاسي لیدلورو کې بدلون راغلی او وخت نا وخته د افغانستان په اړه غونډې هم جوړیږي. تازه چارواکي خبر ورکوي چې د لوړو زده کړو او پوهنې وزارت سرپرست وزیر د روسیې کازان ښار ته لاړله. د یاد وزارت ویان حافظ ضیاءالله هاشمي په دې تړاو په خپره کړې ویډیو کې وایي چې د لوړو زده کړو وزارت سرپرست شیخ ندا محمد ندیم په دویم نړیوال څلور ورځني فورم کې د ګډون په مخه د روسیې غازان ښار ته لاړه. ټاکل شوی چې سرپرست وزیر به د دغه فورم په څنډه کې د یو شمیر هیوادونو د لوړو زده کړو له وزیرانو سره هم وګوري. د افغانستان اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت محترم وزیر شیخ الحدیث مولوی ندا محمد ندیم صاحب او ورسره مل پلاوی د فدراتیف روسیې کازان ښار ته سفر وکړ. ټاکل شوی ده چې د لوړو زده کړو محترم وزیر صاحب به د فدراتیف روسیې د لوړو زده کړو پوهنې وزیرانو په دوهم نړیوال څلور ورځنۍ فورم کې ګډون وکړي. په یاد فورم کې به د لوړو زده کړو محترم وزیر صاحب د ګډون ترڅنګ د بیلابیلو هیوادونو د لوړو زده کړو پوهنې وزیرانو سره وګوري. همدارنګه د لوړو زده کړو محترم وزیر صاحب به د فدراتیف روسیې د تحصیلي مرکزونو او پوهنتونونو څخه لیدنه وکړي او په یاد هیواد کې به د افغان محصلینو وړاندیزونه او ستونزې واوري. بل لور ته د پوهنې سرپرست وزیر مولوي حبیب الله آغا هم د پوهنې وزارتونو په دویمه نړیواله څلور ورځني فورم کې د ګډون په مخه روسیې ته تللی دی. دغه راز د پوهنې وزارت هم خبر ورکوي چې د یاد وزارت سرپرست د وزیرانو په دوهمه نړیواله څلور ورځني فورم کې د ګډون په مخه په رسمي سفر د روسیې د غازان ښار ته تللی دی. د افغانستان اسلامي امارت د پوهنې وزارت محترم سرپرست د روسیې هیواد ته په رسمي سفر لاړ. د پوهنې وزارت محترم سرپرست الحاج مولوي حبیب الله آغا د پوهنې د وزیرانو په دوهم نړیوال څلور ورځني فورم کې د ګډون په مخه په رسمي سفر د روسیې د کازان ښار ته لاړ. په یاد فورم کې به د پوهنې وزارت محترم سرپرست د افغانستان د ښوونیز وضعیت لاسته راوړنو فرصتونو او ننګونو په اړه تفصیلي وینا وکړي او هم به د بیلابیلو هیوادونو د پوهنې له وزیرانو سره لیدنې او کتنې ترسره کړي. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ویلي و چې د اسلامي امارت سره د اړیکو ټینګولو ته اړتیا ده. پوتین ټینګار کړی و چې روسیه باید په افغانستان کې د اسلامي امارت له حکومت سره اړیکې جوړې کړي چې په افغانستان کې ثبات د روسیې او ازبکستان لپاره مهم دی. ننګرهار کې له انسان تښتونکو څخه د یو صرف ازادېدل ځایي مسؤلین وایي د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې هغه صرف د انسان تښتونکو له منګولو څخه آزاد کړی چې 15 ورځې وړاندې د 15مې ناحیې څخه تښتول شوی و چې پر وینا یې کورنۍ ته یې بیرته سپارل شوی دی. چارواکي همدارنګه خبر ورکوي چې په دې تورې د یوې مېرمنې په ګډون 9 کسان نیولی دي. تختول شوی صرف د امنیتي بنسټونو هلې ځلې ستایلي او
نیول شوو کسانو ته د سخت سزا غوښتنه کړې ده. ننګرهار کې امنیتي مسؤلینو د ځانګړو عملیاتو وروسته د انسان تښتونکو له منګلو یو سراف آزاد او خپلې کورنۍ ته وسپاره. مسؤلین وایي یاد کس 15 ورځې وړاندې د 5مې ناحیې اړوند سیمې انسان تښتونکو له ځان سره وړی و چې د ځانګړو عملیاتو په نتیجه کې نن راخلاص او په تورې د یوې ښځې په ګډون اووه تنه ونیول شول. دلته راغلو د اجوالي صاحب سره مشوره وکړه او د ده په هدایت باندې بیا موږ په خپل کار باندې شروع وکړه او د هماغې ورځې نه لګیر وو. الحمدلله چې بېګا موږ دغې خپل هدف ته ورسېدو او وجیلون د هغه مجرمانو د منګول نه رازاد شو راخلاص شو او دا د موږ او تاسو سره ناست دی. ټول امنیتي او کشفي ارګانونه په دې وتوانېدل لله الحمد اجلون کاکا د اختبچانو له منګولو آزاد شو او په تورې د یوې زنانه په شمول اووه تنه نیول سوي دي چې تر څېړنو وروسته به رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل سي. بل لور ته تختول شوی کس خوښي څرګندوي چې د تختونکو له منګولو امنیتي مسؤولینو ژغورلی دی. 15 ورځې مخکې زما خام مانځه نه نفس چې راغلمه جومات نه وی وړمه او په چغ ځای ته ورسولمه وی چولمه او بس ساتلمې او نور ما سره څه مشکل چا نه جوړ کړی ګوندې لیاخرې ولیا بدي او بس د مهارت دغه برکات ور زیره خوشاله کړم. مسؤولینه ډېر زیات خوشاله یو. دوی موږ سره ډېره زیاته منډه ووهله. هر وخت کې شپې او ورځې کې به موږ دوی ته راتلو. دوی به موږ له وخته راکوو. دوی به موږ له اطمینان راکوو او دوی به موږ له هر وخت ډېر ډاډ راکوو. په ورته مهال ننګرهار کې ملي سوداګر د مسؤولینو هڅې ستایي. دوی همداراز غوښتنه کوي چې په راتلونکي کې دا ډول پیښو مخنیوی وشي او مجرمینو ته دې د اسلامي شریعت له مخې جزا ورکړل شي. زما د جناب والي صاحب نه دا تقاضا ده زموږ د تجارانو چې دغه دوسیې چې لیږل کېږي محاکمو ته باید دغې خلکو ته ډېره سرسخته جزا ورکړي شي. که ستاسو په یاد یم دغه اختطافچیان بندیانو څوک 20 کاله څوک 22 کاله څوک 10 کاله ولې د محاکمو د خوانه دا خلک بېرته خوشحال شول او دغه امنیتي وضع چې نن په ننګرهار کې خرابه ده دا هماغه خلکو چې دوی ته دا زمینه برابره وي د محبس نه خوښي نن بیا دغه کارو باندې شروع کړي. زما تاسو نه دا تقاضا ده په صفت د مسؤول د صرافانو د اتحادیې د یادولو ده چې وخت د اسلامي امارت له رسیدو وروسته د جنایي پیښو ګراف ټیټ شوی او کله کله ځینې پیښې رامنځته کیږي چې مسؤولین وایي چې د ټولو جنایي پیښو مخنیوی لومړیتوب دی تر څو ولسونه ارامه ژوند وکړي. میرویس انتظار، ژوندون راډیو تلویزیون، ننګرهار. کابل کې د پښتو ادب د لیکوال او ادب په ډاکټر ماخان میګیشینواری له خوا د نوې لیکل شوی کتاب مخکتنه ترسره شوې ده. په دغه غونډه کې چې یو شمیر فرهنګیانو او د پښتو ادبیاتو استادانو په کې ګډون درلود، د پښتو ژبې د لا بډاینې په برخه کې د استاد شینواری کړنې وستایلې. غونډه کې شینواری بیا د خپلو خبرو پر مهال په کلیوالو سیمو کې دا ولسونو له لوري د پښتو ژبې د کلمو په معیاري کولو ټینګار وکړ او زیاته کړه چې په دولتي ادارو او نورو ښوونیزو مرکزونو کې باید د پښتو کلمې په سم ډول وکارول شي. ما ورته قلم د زړه په وینو کې لوند کړی دی او زه پخه پښتو کچرنګونو باندې نه لیکم. د دې مجلس د ګډونوالو د خبرو لمنه په شعر او ادب ورټوله وه. دلته د ماخان میګی شینواری د کتاب مخکتنې په باب لیکوالان، شاعران، ادیبان، فرهنګیان او قومي مشران سره راټول شوي وو. د غونډې ګډونوالو له اسلامي امارت څخه غوښتنه وکړه چې په دولتي ادارو کې دې د پښتو ژبې کلمې په معیاري توګه استعمال کړي. دغه راز دوی ټینګار کوي چې په کلیوالو سیمو کې دې ولسونه هم د پښتو ژبې له بډاینې او پرمختګ لپاره د کلمو کارونه په سمه توګه ترسره کړي. په یاده جوړه شوې غونډه کې ډاکټر ماخان شینواری پښتو ادبیاتو ته د کړو خدمتونو له امله د یو شمېر فرهنګیانو له لوري د اعزاز پګړۍ په سر کولو سره ونازول شو. یو معیار شته دی. ګوره، یو خو دغه کورنۍ هغه د کلیوالي ژبې وي په هغو کې طبعاً دا څونه شي ویل د کلیوالي ژبه غلطه ده، دا سمه ده، مګر دغه کلیوالي ژبه معیاري باید شي. معیاري باید شي چې دغه د ژبلارې ته باید سمه شي. پښتو ډېره یوه مکمله ژبلار لري او په پښتو کې هیڅ شی هم بې دلیله بې هغه نه نشي راتلی چې کوم داسې شی دی. ژبه چې پوهنه وي په پوهنه کې ګوت پورته کولو نشته دی چې دغه منو او دا نه منو. نه، ته چې دغه د پښتو پوهان یا د هر شي پوهان چې یو شی مني ته باید د دې دلیل راوړي چې دا به ځکه منو چې دا دغه شی او دغه شی دی. لیکوالان وایي شینواری د پښتو ادبیاتو د لا بډاینې او پنځونې په موخه له کلونو راهیسې نه ستړې کېدونکې هلې ځلې کړې دي او وایي چې نوموړي په دغه بهیر کې ګڼ شمېر کتابونه هم کښلي دي.
اغه الفاظ موږ سره نشته چې موږ وسرایو موږ د الفاظ موږ عاجز یو ځکه چې ډېر غټ علمي شخصیت دی ډېر د پښتو لپاره ډېر کار کړی که ټول پښتانه د پښتو لپاره دومره کار وکړه دا پښتو به خپل اوج ته ورسېږي خو متاسفانه چې دی نور موږ کار نشو کولی خو د ده مخه هم نسو چې دا دې ولې داسې ولیکل او دا دې ولې داسې د دې په ځای چې دی وستایو او د ده تقدیر وکړو او د ده تشاباسی ورکړو چې تا د پښتو لپاره دومره په دغه سپینګیر حالت کې په دې ضعیف حالت کې ته پښتو لپاره خدمت کوي او ټول هر څه د خپل ژوند او اقتصاد او ټولې پښتو توقف کړی نو دا قابل د قدر دا قابل د ستایلو دی. غوښتنې داري چې د ادبي راټولېدنو لپاره د حکومتي مسؤلین په لویه کچه کار وکړي تر څو ادبي بنډارونه پراخ او کلتوري چارې وده وکړي. او ګوره د پامیره تر اټک پورې لوی افغانستان دی نو بس خاوره ده او زه مسرور په خپله خاوره ویاړم واکې دا افغان دی نو بس خاوره ده. پر افغانستان د امریکا تیر څه باندې شل کلن یرغل د نورو برخو ترڅنګ ادبي ډګرونه او کلتوري چارې هم د خپل اغېزې لاندې راوستې وې چې آن په افغاني کلتور او دوه ملي ژبو پښتو او دري کې د سیمې او ګاونډیو ځینو کلمو ته په سیستماتیک ډول ځای ورکړی و. د سینټ پیټرسبورګ په وویشتمه اقتصادي غونډه کې د کار او ټولنیزو چارو سرپرست وزیر د ګډون او لیدنو کتنو په اړه د یاد وزارت ویان وایي چې د تیرو دریو کلونو په موده کې اسلامي امارت د سولې او امنیت په برخه کې خپلې ژمنې پوره کړي او د اقتصادي فعالیتونو لپاره باثباته چاپیریال هم رامنځته کړی دی. د نړیوال جام سیالیو نوملړ کې ګربز په توپ وهنه او فاروقي په توپ اچونه کې لومړی مقام خپل کړی دی. له څوارلس لوبو وروسته د نړیوال جام سیالیو نوملړ کې ګربز په توپ وهنه او فاروقي توپ اچونه کې لومړی مقامونه ترلاسه کړي دي. د کرکټ نړیوال شل اوریز جام د لوبو په لړ کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې سیالي نیوزیلند لوبډلې ته د څلور اتیا منډو په توپیر سره سترې ماته ورکړه او په روان شل اوریز نړیوال جام کې دویمه پرله پسې بریا په خپل نوم ثبت کړه. په ورته وخت کې کابل ښاریان بیا د ورته بریاو څخه خوښي څرګندوي او غوښتنه کوي چې افغان لوبغاړي دې د راتلونکي لپاره هم ورته لوبې ترسره کړي. له څوارلس لوبو وروسته د نړیوال جام سیالیو نوملړ کې ګربز په توپ وهنه او فاروقي په توپ اچونه کې لومړی مقام خپل کړی دی. د کرکټ نړیوال شل اوریز جام د لوبو په لړ کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې سیالیو نیوزیلند لوبډلې ته د څلور اتیا منډو په توپیر ستره ماتې ورکړه او په روان شل اوریز نړیوال جام کې دویمه پرله پسې بریا خپله کړه. د ملي لوبډلې پیاوړی توپ وهونکی رحمان الله ګربز نن د نیوزیلند پر وړاندې لوبه کې غوره توپ وهنه وکړه او د لوبې غوره لوبغاړی ونومول شو. د ګربز په شپږ پنځوس توپونو د پنځه شپږیزو او پنځه څلوریزو پر مټ اتیا منډې جوړې کړې. مونږ کله هم دې ته نه ګورو چې مونږ یو ریکارډ ترلاسه کړو یا دا ریکارډ سل رنزه پارټنرشپ یا پنځوس رنزه پارټنرشپ افغانستان کله په نړیوال جام کې نه کړی. مونږ هغې ته سوچ ډېر زیاتی همیشه هم سوچ دایي چې ټیم ته څه ضرورت وي هغې ته ډېر زیات فوکس وکړو توجه هم هغې ته ډېره وي. نو څنګه چې تېر دو میچونو کې ابراهیم او ګربز پرله پسې دو میچونو کې سل رنزه پارټنرشپ زما په نظر لوبډلې ته یو ښه سټارټ یو دغه سټارټ همیشه ٹی ٹوینٹی شل اوریز لوبو کی ډیر مهمی او لوبډلې ته هغه انرژي ورکي. نو دوی چې څنګه روان دي په دې هیله چې انشاءالله را روان لوبو کې هم همدغسې وځلیږي. موږ هیڅکله ریکارډونو ته نه ګورو چې کله ښه ځلیږي میدان کې نو ریکارډونه حتماً په خپله جوړېږي او چې سوچ ته نه نو بیا خپله جوړېږي. ورسره فضل حق فاروقي د نیوزیلند پر وړاندې ولوبېده او په درې اشاریه دوه اورونو کې یې د ولس منډو په بدل کې د سیالې لوبډلې څلور لوبغاړي له ډګره بهر کړله. په اول سر کې خو ټولو هیوادوال ته د دغه تاریخي بریا مبارکي وایم. ډېر خوشحاله چې ټورنمنټ دوه میچونه موږ او دواړه مو ګټه او را روان میچونه ته انشاءالله ښه صحیح پوره ماده په خپلو دعاګارو کې میاد ساتي چې دا نور میچونه مو ګټو. دغه راز هم افغانان د نیوزیلند پر وړاندې د افغان لوبډلې بریا څخه خوښي څرګندوي او غوښتنه کوي چې افغان لوبډله دې دا ډول هڅو ته دوام ورکړي.
ولا ډیر خوشاله مې به دا خوشاله مې چې موږ افغانان ورنه خوشاله کو خپل مسکارا وسد یو نظرلین قوی ټیم مات کو نو زه ډیر ویل په کوم خپل تعالی من ډیر خوشاله مې الله دې سه ژوند ژوند لري او تل دې تعالی من ژوند دې وي موږ ډیر خوشاله افتخار کو چې د افغانانو لپاره یو بهترین خوشحالي ترمنځ تراغه او موږ لا غواړو چې افغانان لا هم ځلېږي د افغانستان لپاره د خوشحالۍ ځای دی نن موږ افتخار کوو چې نیوزیلینډ غوندې ټیم مات کو نور لا غواړو چې پرمختګ وکړي د افغانستان د خلکو دپاره زموږ اتلان دي موږ پرې ویاړو له دې لوبې وروسته کرکټ بورډ په خپلې فیسبوک پاڼې ولیکل چې د افغانستان دوه تکړه لوبغاړي ګربز په توپوهنه او فاروقي توپ اچونه کې لومړی مقام خپل کړی دی د یادولو ده چې افغانستان تر دې وړاندې یوګانډا ته د 125 منډو په توپیر هم ستره ماتې ورکړې وه اوس هم پام وکړئ د کابل په بازارونو کې د بهرني اثارو پر وړاندې د افغانیو پیر بایو ته یو امریکایی ډالر او یا اشاریه اته دیرش افغانۍ یو پاوند نه اتیا اشاریه نه دیرش افغانۍ یو یورو شپږ اویا اشاریه یولس افغانۍ یو د اماراتو درهم نولس اشاریه شپاړس افغانۍ یو سعودي ریال اتلس اشاریه واویا افغانۍ زر پاکستانۍ کلدارې دوه سوه یو څلویښت افغانۍ زر ایراني تومن یو اشاریه اته ویشت افغانۍ زر هندي کلدارې اته سوه درې او دا هم د پلازمین کابل په ګډون د هیواد د څو لوی ښارونو د هوا حرارت کابل لمر د تودوخه لوړه درجه وویش تیتا لس جلال آباد لمر د تودوخه لوړه درجه ودیرش تیتا یویش مزار شریف لمر د تودوخه لوړه درجه نه دیرش تیتا څلورویش کندهار لمر د تودوخه لوړه درجه ودیرش تیتا شل هرات لمر د تودوخه لوړه درجه پنځه دیرش تیتا ولس او پېښور لمر د تودوخه لوړه درجه نه دیرش تیتا درویش او دا هم د خبرونو پای ل خپل ټول خبری او تخنیکی همکارانو څخه پامنه نه دا و د ژوندون رادیو ټلویزیون څخه د محل خبری ټول غشتاست مو وړاندې کړه ل عملیات څخه مو مننه تر بیا مو پستر رب سپارم الله مو منشه خو وخت ولري